بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو بیا هم خراغ لاست نن تاسو سره زه په ډیره مهم موضوع باندې غواړم بحث وکم هغه دا د ورور چې تاسو څنګه کولی شئ ټو سټیپ وریفیکیشن سیستم په خپل ایمیل باندې فعال کړئ. ټو سټیپ وریفیکیشن څه شی دی، څه لپاره استعمالیږي؟ که چیرې تاسو غواړئ چې ستاسو د ایمیل، ستاسو د فیسبوک، هغه که هر ایمیل وي، که هاټ میل وي، که جیمیل وي، که یاهوی او که فیسبوک وي، د ده امنیت قوي کوي چې څوک ونشي کولی ستاسو ایمیل یا ستاسو فیسبوک ته داخل شي. یعنی په دې معنا که یو کس د ستاسو پاسورډ هم پیدا کړي، هغه ونشي کولی ستاسو ایمیل ته داخل شي. نو که چیرې غواړئ دا کار وکړئ تاسو یا دا سیستم په خپل ایمیل باندې فعاله کړئ، نو دا کار موږ د ټو سټیپ وریفیکیشن په واسطه باندې کولی شو. ټو سټیپ وریفیکیشن څه شی دی، ده په باره کې لنډه تشریح کوم درته. کله چې موږ ټو سټیپ وریفیکیشن په خپل ایمیل باندې فعال کړو، په خپل فیسبوک باندې فعال کړو، که تاسو پام کړئ چې موږ خپل ایمیل ادرس ته کله داخلي کړو، موږ پاسورډ غواړي. نو همزمان چې کله موږ پاسورډ لیکو خپل ایمیل ته، بر علاوه د ده زموږ خپل د تلیفون شخصي شمیرې ته د جیمیل کمپنۍ خوته نه یو کوډ راځي چې هغه کوډ باید هم زه هلته ولیکم. نو که چیرې یو کس زما په پاسورډ باندې، زما د ایمیل په پاسورډ پوهیږي، هغه نشي کولی زما ایمیل ته داخل شي، ځکه جیمیل یا ګوګل کمپنۍ زما موبایل ته کوډ هم رالیږي او هغه کوډ زما تلیفون کې او تلیفون ما سره، نو هغه کس نشي کولی زما ایمیل ته داخل شي. نو ځکه موږ وایو چې تاسو که غواړئ چې ستاسو د ایمیل امنیت قوي، نو تاسو همیشه په خپل ایمیل باندې ټو سټیپ وریفیکیشن سیستم فعال کړئ. دا یو اکسترا لیر آف سیکیورټی ده چې تاسو په خپل ایمیل باندې فعال کوئ. اوس څنګه کولی شو دا کار موږ وکړو؟ زه راځم بیا ګوګل کروم ته، ګوګل کروم ته راځم او لیکم www.gmail.com. دا مې چې کله ولیکو انټر کلیک کوم، دا هغه نه وروسته زه دلته زما ایمیل تیار شته دی په نوم د جاوید احمد صافی @gmail.com. دغه ژبه فارسی شوې ده، دا پښتو ته بدلوم، انګلیش ته بدلوم، انګلیش مې انتخاب کو او دغه نه وروسته دلته زه خپل پاسورډ لیکم. زمونږ پاسورډ افغانستان 8123 او دغه نه وروسته بیا نیکس باندې کلیک کوم. زه اوس تاسو که پام کړئ، زه ډایرکټ خپل ایمیل ته داخلیږم، ځکه موږ ټو سټیپ وریفیکیشن سیستم په خپل ایمیل باندې نه دی فارغ کړی. که چیرې یو څوک زمونږ پاسورډ پیدا کړي، هغه ډېر پراحتي په اسانۍ سره کولی شي زمونږ ایمیل ته داخل شي. نو موږ نه غواړو چې زمونږ د ایمیل امنیت دومره ضعیف اوسي چې یو کس زمونږ ایمیل پاسورډ پیدا کړي او هغه زمونږ ایمیل ته داخل شي. نو زه غواړم ټو سټیپ وریفیکیشن سیستم په خپل ایمیل باندې فعال کړم. که چیرې تاسو غواړئ ټو سټیپ وریفیکیشن سیستم په خپل ایمیل باندې فعال کړئ، نو بیا هم دغه آپشن نه ترازو چې کوم آپشن نه، که تاسو پام کړئ چې موږ پاسورډ بدل کړو، کوم آپشن نه چې موږ ریکاوري آپشن تغییرات راوستلو، یعنی خپل ریکاوري ایمیل هم بدل کړو، ریکاوري فون نمبر هم بدل کړو، چې دغه آپشن په نوم د ګوګل اکاونټ یادیږي. دلته راځم ګوګل اکاونټ بدل ته، دې آپشن باندې کلیک کوم او هغه نه وروسته ګوګل اکاونټ انتخابوم. چې کله تاسو ګوګل اکاونټ انتخاب کړو، د پخوا په شان بیا زه راځم ساینس سیکیورټي بخش ته، او په ساینس سیکیورټي بخش کې راځم لاندې لاندې دلته یو هغه د کوم جینې چې موږ پاسورډ او ریکاوري آپشن بدلوله، د دې دواړو په منځ کې تاسو وګورئ یو بخش دی په نوم د ټو سټیپ وریفیکیشن. دا فیلن آف دی، زه غواړم دا آن کما. نو د آن کولو لپاره په همدې آف چې لیکل شوی دی په همدې باندې کلیک کړئ. چې کله تاسو کلیک وکړئ، دلته وګورئ تاسو یو بل آپشن راغی، دلته بل آپشن راغی. نو دلته ماته د ټو سټیپ وریفیکیشن په باره کې معلومات راکړي چې ټو سټیپ وریفیکیشن دغسې یو سیستم دی چې بر علاوه د چې تاسو خپل پاسورډ ایمیل ته لیږئ، ستاسو تلیفون ته یو کوډ راځي، هغه کوډ به ملته لیکي، تاسو هغه نه بعد کولی شئ خپل ایمیل ته داخل شي. او دلته ماته معلومات راکړي چې دا ټو سټیپ وریفیکیشن خواله ادارې چې دا یو اکسترا لیئر آف سیکیورټي ده، ستاسو سیکیورټي ډبل کوي. او بل خبر دا ده، بل خواله ادارې کیپ د بد ګایز آوټ، هکران چې په نوم د بد ګایز یا دیګه کسان چې ستاسو ایمیل هک کوي، ستاسو پاسورډ لاسرسی په غیر مستقیم، یعنی په غیر مستقیم شکل باندې ستاسو ایمیل ته لاسرسی پیدا کوي یا په غیر قانوني شکل باندې، د هغه خلکو نه ستاسو ایمیل څه کوي لری ساتي، یا هغه خلک ستاسو د ایمیل نه لری ساتي. نو زه ورته هم دا خو ډېره ښه خبره ده، زه څه کوم دا آپشن غواړم خپل ایمیل باندې فعال کړم او ګټ سټارټډ باندې کلیک کوم. چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړو، دلته په دې خاطر باندې چې جیمیل کمپنۍ مطمئن شي چې زه اصلي مالک مده د ایمیل، ما ته وي ښایسته دغه فیلی پاسورډ ما ته دوباره ولیکه چې موږ ته کنفرم شي، موږ
مونږ ته معلومه شي چې ته اصلي مالک دی د ایمیل، نو زه ورته خپل فعلي پاسورډ لیکم او دا ورته کنفرم کوم او نیکسټ باندې کلیک کوم. چې کله تاسو پاسورډ صحیح ولیکو نو تاسو کولی شئ مخکې لاړ شي او دغه آپشنو کې تغییرات راوړئ. دلته وګورئ، ما ته وایي چې ورور ستا په تلیفون ایمیل کې فعلاً دغه شماره ثبت شوې ده، ته غواړې ټوسټ وریفیکیشن معلومات د همدغه تاریخ نه لاسته راوړې، یعنی هغه کوډ چې مونږ لیږو د همدغه تلیفون شمارې ته ولیږو که بله لیکې، زه تم بالکل دا صحیح ده شماره ما سره ثبت ده. کله چې مونږ ته ګوګل کمپنۍ کوډ لیکي دې شمارې ته، په شکل د ټیکس میسج دا مونږ ته ولیږي یا په شکل د فون کال. فون کال داسې چې مونږ ته زنګ راځي زموږ تلیفون ته، یو ښځه یو سړی خبرې کوي او هغه په انګلیش کې مونږ ته هغه کوډ وایي او هغه کوډ باید مونږ دلته ولیکو. نو زه کوم ټیکس میسج انتخابوم، دا ولې انتخابوم؟ ځکه دا فون کال چې دی زموږ ستاسو خلک زیاتره په انګلیش باندې نه پوهېږي، نو چې کله زنګ راشي مونږ اوسې صحیح په پښتو فارسي نه پوهېږو، نو په انګلیش باندې به زموږ خلک څنګه پوه شي؟ یعنی زیات فیصدي خلک زموږ په دې نه پوهېږي چې یو کس ورسره په انګلیش خبرې وکړي او هغه سه فلون خبرې خو څوک نشي کولی چې پوه شي مثلا چې دا څه وایي څه شماره ماته وایي. نو ښه خبردار چې ټیکس میسج ورته انتخاب کړم، ځکه میسج راځي زما تلیفون ته او یو دوه درې کوډ دی او هغه کوډ زه کولی شم په اسانۍ سره په هغه پوه شم. دا مې ورته انتخاب کړو، نیکسټ باندې مې کلیک کړو. کله چې مې نیکسټ باندې کلیک کړو، د کنفرمیشن په خاطر باندې چې دا په دې خاطر باندې چې ګوګل کمپنۍ پوه شي دا شماره زما خپله ده، زما هغه تلیفون ته هغه شمارې ته کوډ رالیږي او هغه کوډ به زه هلته ولیکم او هغه کوډ چې دی ما ته خپله ګوګل کمپنۍ دا دې لیږلی دی. او هغه کوډ چې دی هغه کوډ دی دوه دېرش او شپږ څلوېښت او په همدې شکل باندې اتاویا او نیکسټ کلیک کوم، ځکه چې ګوګل کمپنۍ مطمئنه شي چې دا شماره ما پورې ارتباط لري. زما ده دغه نه وروسته وګورئ اخیری مرحله ده، ما ته وایي که چیرې تاسو غواړئ ټوسټ وریفیکیشن په دغه ایمیل باندې فعاله کړئ نو ټرن آن باندې کلیک کړئ. نو زه څه کوم؟ ټرن آن باندې مې کلیک کړو. چې کله زه په ټرن آن باندې کلیک کړم، زما ټوسټ وریفیکیشن سیستم په دې ایمیل باندې فعاله شو. دلته وګورئ، ما ته وایي دغه شماره وریفای شوې ده د ټوسټ وریفیکیشن په خاطر باندې. او که چیرې آینده کې تاسو غواړئ ټوسټ وریفیکیشن غیر فعاله کړئ، ګورئ دلته آپشن دی په نوم د ټرن آف، ټرن آف باندې کلیک کړئ، ستاسو ټوسټ وریفیکیشن څه کیږي؟ غیر فعاله کیږي. نو زما ټوسټ وریفیکیشن سیستم فعال شو. نو تاسو وګورئ چې دا څنګه کار کوي. زه څه کوم؟ دا خپل ایمیل له وزمه دلته راځم، په ګوګل اکاونټ باندې کلیک کوم او ساين اوټ کیږم. ساين اوټ شوم او زما ایمیل بیرته فارسی ته بدل شو. دا بیا ته زه څه کوم؟ انګلیش ته بدلوم. اوس ګورئ زه چې کله خپل پاسورډ لیکم ایمیل ته، دا د ما خپل پاسورډ ولیکې ایمیل ته، نیکسټ باندې کلیک کوم. بهر علاوه د چې زه باید پاسورډ ولیکم، زما موبایل ته یو کوډ راځي، ګوري ټوسټ وریفیکیشن وای ټیکسټ میسج ویت سکس ډیجیټ وریفیکیشن کوډ واز جست سنت ټو دغه نمبر. دغه نمبر ته موږ شپږ حرفه کوډ لیکلی او هغه کوډ تاسو دلته ولیکئ، ځکه تاسو ټوسټ وریفیکیشن فعال کړی دی. او هغه کوډ دی یو نوی او درې پنځوس او څلور پنځوس. دا کوډ مې ولیکو او چې کله زه نیکسټ باندې کلیک کړم نو زه خپل ایمیل ادرس ته داخلیږم او کولی شم خپل ایمیل نه استفاده وکړم. دا موږ سره ټو سټپ وریفیکیشن. بل دلته یو آپشن د ګورې لاندې، دا ډېر مهم آپشن دی. که چیرې تاسو په دې آپشن باندې کلیک کړئ، ډو ناټ آسک اگین آن دس کمپیوټر، په دې معنا چې آینده کې دې کمپیوټر کې ما د ټو سټپ وریفیکیشن په خاطر پښتنه وکړه او کوډ مې لیکه، ځکه دا هغه کمپیوټر دی چې زه په اعتماد لرم او همیشه دا استعمالوم. زه ورته وایم چې یاره دا نه، دا زما بااعتماده کمپیوټر نه دی او زه په بل ځای کې ناست یم او دا کمپیوټر استعمالوم. نیکسټ باندې مې کلیک کړه، تاسو وګورئ زه خپل ایمیل ادرس ته ډېر په اسانۍ سره داخل شوم. دا ټو سټپ وریفیکیشن سیستم چې څنګه موږ د دننه استفاده کوو څه لپاره استعمالیږي. دلته زه بیا د سکیورټي بخش سره اغلم، لازم پر جیمیل باندې کلیک کوم چې جیمیل ته داخل شم. نو ټو سټپ وریفیکیشن تاسو کته څنګه کار کوي، څنګه فعال کیږي، څنګه غیر فعال کیږي، دغه فائدې شي. خو یو بل غټ مشکل دی، غواړم دغه په اړه کې تاسو ته معلومات درکما. هغه معلومات دا دی وروره، کچیر تاسو بیرون د افغانستان نه سفر کوي او هلته تاسو خپل ایمیل خلاصوي او ستاسو تلیفون هم دغه د افغانستان سیم کارت ته ګوګل کمپنۍ کوډ لیږي، نو بیا هلته تاسو په یو ډېر غټ مشکل سره به مخامخ کیږي. هغه مشکل دار چې تاسو خو بیا نشي کولی د افغانستان سیم کارت ته چې په افغانستان کې د لاسرسۍ پیدا کړي او هغه کوډ تاسو هلته ولیکئ. نو په داسې حالت کې بیا تاسو څه کوئ؟ د همدې مشکل په خاطر باندې ګوګل کمپنۍ یو بل آپشن راوسته دی چې هغه په نوم د بیک اپ کوډ یادیږي. بیک اپ کوډ څه کار کوي؟ کله چې تاسو بیک اپ کوډ سره لاړ شئ، ګوګل کمپنۍ مونږ ته تقریبا زیات کوډونه راکوي او هغه کوډونه مونږ کولی شو په هیڅ ټو سټپ وریفیکیشن کوډ استعمال کړو. یعنی که چیرې زه بیرون د افغانستان نه خپل ایمیل خلاصوم او زه خپل د افغانستان سیم کارت لاسرسی نه لرم،
دغه کوډ په ځای باندې چې ګوګل کمپنی زما موبایل ته لیږي، زه کولی شم هغه اته حرف کوډ خپل ایمیل ادرس ته ولیکم او ګوګل کمپنی هغه په حیث د ټو سټیپ وریفیکیشن کوډ اکسپټ کوي او مخکې ځي. اوس راځو په دې کار کو چې دا څنګه فعاله کیږي، څنګه کم ځینه فعاله کیږي، څه شی دی. بیا هم لکه د پخوا غنې راځم ګوګل اکاونټ ته، دغه ځای باندې کلک کوم چې د پروفایل پکچر شاندې چینج کیږي او بیا ګوګل اکاونټ ته راځم. ګوګل اکاونټ ته چې راغلم تاسو بیا زه راځم ساين ان سکیورټی بکس ته، ساين ان سکیورټی بکس ته چې راغلم دلته لاندې راشي وګورئ، بیا ټو سټیپ وریفیکیشن باندې کلک کوم. ټو سټیپ وریفیکیشن باندې تاسو کله کلک وکړئ، جیمیل کمپنۍ د کنفرمیشن په خاطر باندې چې موږ نه یو بیا دغه خپل فیلی پاسورډ غواړي، پاسورډ ته لیکم نیکسټ باندې کلک کوم. پاسورډ مان البته اشتباه شو، دوباره پاسورډ لیکم افغانستان 8123 او ګورم چې دا صحیح دی کنه، افغانستان 8123 نیکسټ باندې کلک کوم. اوس زه خپل ایمیل ته داخل شوم، ګورې بیا ټو سټیپ وریفیکیشن موږ ته یو کوډ ولېږه او هغه کوډ څه شی دی، هغه کوډ دی شپږویش او ورپسې نه اتیا او ورپسې یو اتیا. که چیرې موږ په دې آپشن باندې مخکې کلک کړی او دا کوډ بیا نه راته ګوره، نو موږ کلک نه وکړی ځکه کوډ راغس، بیا دې باندې کلک نه کوم او نیکسټ باندې کلک کوم. چې کله نیکسټ باندې کلک کوم زه خپل ایمیل ته داخلیږم. کله چې ایمیل ته داخل شم اوس وګورئ تاسو موږ هغه ځای ته راغلو چې په کوم ځای کې موږ سره بیک اپ کوډس دي، د دې آپشن لاندې ګورې موږ سره بیک اپ کوډس دي. بیک اپ کوډس که چیرې تاسو غواړئ دا ځان سره سیف کړئ یا پرنټ کړئ، نو دې سیټ اپ باندې کلک کړئ. چې کله سیټ اپ باندې تاسو کلک کړئ، ګوګل کمپنۍ موږ ته یو لیست کوډونه راکوي. دا وګورئ دا هغه کوډونه چې موږ کولی شو چې کله بیرون د افغانستان نه موږ چیرته سفر لرو او خپل ایمیل خلاصو او نشو کولی چې خپل هغه کوډ چې موږ ته زموږ شخصي تلیفون ته د افغانستان سیم کارت ته ګوګل رالیږي هغه ولیکو، دغه په ځای باندې دغه اته حرف کوډ موږ کولی شو استعمال کړو. دا تاسو کولی شئ پرنټ هم کوي، دا تاسو کولی شئ ډاونلوډ هم کوي. زه څه کوم، ډاونلوډ هم ځان سره چوک اوشم کولی په فلش کې همیشه هر چیرته ځان سره دا وګرځوم. او دا یو راز دی لکه پاسورډ غن، تاسو باید صحیح ځای کې دا وساتئ ځان سره. هغه نه وروسته مې کلوز کړ، چې کله مې کلوز کلیک کړ ګوري ما سره کوډ دلته ډاونلوډ شوی. دغه کوډ دی دا ته د هر تاسو په هر ځل باندې کولی شئ یو ځل استعمال کوي. د نه وروسته زه څه چل کوم، راځم بیرته ساین اوټ کوم، خپل ایمیل نه وزم، کوډ مې ځان سره سیف کړ، خپل ایمیل نه وتلم، دا ایمیل مې ساین اوټ کړ، دې ځینې وتلم او بیرته راځم دا ژبه د خپل ایمیل په انګلیش ته بدلوم. چې کله مې دا انګلیش ته بدله کړه، تاسو اوس خصه یو ګورئ، کله چې خپل ایمیل ته داخليږم، ایمیل ته داخل شوم دلته ګورئ ما خپل پاسورډ ولیکه افغانستان 8123 پاسورډ ګورم چې صحیح دی کنه، دی بالکل صحیح دی. نیکسټ باندې کلک کوم. اوس وګورئ ګوګل کمپنی بیا زما غ شمارې ته کوډ راولېږه، ټو سټیپ وریفیکیشن چې ما په غ شماره فعال کړو. او تاسو داسې فکر کوئ، اوس تاسو په هندوستان کې اسئ، تاسو خو نشئ کولی چې خپل د افغانستان سیم کارت لاسرسی پیدا کړئ. یا غ سیم کارت تاسو ورکړی دی، خلاصه خبره ورکړی دی، نو په داسې حالات کې تاسو نشئ کولی خپل ایمیل ادرس ته داخل شي. نو څه به کوئ داسې حالات کې، په داسې حالات کې موږ د دغه 8 ډیجیټ کوډ چې دنه استفاده کوو چې په نوم بیک اپ کوډ سیاريږي. نو طریقې کار څنګه، طریقې کار داسې ده چې راوشي مور آپشن ته، مور آپشن ته چې راغلی دلته وګوري موږ سره یو بل بخش دی په نوم د انټر ون آف یور 8 ډیجیټ بیک اپ کوډس، په دې به کلک کوي. چې کله په دې کلک موږ نه هغه کوډ غواړي په ځای د ټو سټیپ وریفیکیشن، نو دلته دا کوډ به سلیکټ کړئ او کاپی به کړئ کنټرول سی او هغه وروسته به تاسو دا دلته پیسټ کړئ. چې کله هم پیسټ کړو او دا هغه وروسته به تاسو نیکسټ باندې کلیک وکړئ. چې کله نیکسټ باندې کلیک وکړو تاسو به خپل ایمیل ادرس ته داخل شئ. دا موږ سره د ټو سټیپ وریفیکیشن د سیستم فالوول طریقه، د غیر فالوول طریقه، د بیک اپ کوډ د استعمالول طریقه او د خپل ایمیل ادرس د امنیت قوي کولو طریقه. دغه وروسته بیرته راځم جیمیل باندې کلک کوم او خپل ایمیل ادرس ته داخليږم. په بل داس کې به ان شاء الله په نور موضوعات، مهم موضوعات باندې بحث کوو. کوشش کوئ زما دا ویډیوګانې له خیر سره ځان سره شیر کړئ چې نور دوستان هم وښي کولی د دې مهم معلوماتو درسونو څخه استفاده وکړي او مستفید شي. او د خدای په امان.